دهیل مدت بیزند درونی دن کو سلامانه میومانه یلامانه وچه روغ افجور بس درونو دسانو دادا بیار غوینی خبروانه ده مج دنبیو لسوالی تر اغلی غارو چپ نبیو لسوالی که ده بیار غوینی ده پروژه سخلی دنه وکرو کم زایی که چه مج کرار لرو ده نبیو لسوالی ده باسولان سیما ده ده باسولان پا سیما که نوی شوانزی هم ده وست تر کار لانده ده چه ده شوانزی ده ودانه د جوړېدو کار جریان لري او په راتلونکې یوه میاشت کې به کار تکمیل شي. زه غواړم د دغه ښوونځي د ګټو او د دغه ښوونځي د اهمیت په اړه باندې د نوې د ولسوال ښاغلي عبدالمناف خان او د دې تر څنګ دلته د ټولنیز شورا د غړو سره مرکه ولرم او تر څنګ یې دوې نورې پروژې دي چې یوه د نوې ولسوالۍ په مرکز کې همهلته د مدرسې ودانۍ ده چې د جوړېدو کار یې دوام لري او بل د باسلان په سیمه کې یو کلینیک دی چې دا کلینیک هم جوړیږي چې په راتلونکي کې بیا کار بشپړ شي. غواړم چې د ټولنیز شورا د غړو سره همدارنګه د ولسوال صاحب سره د دغه درویو پروژو چې مدرسې ودانۍ ده د کلینیک ودانۍ ده او د باسلان په سیمه کې د ښوونځي ودانۍ ده دا تر کار لاندې دي په دې اړه باندې ورسره خبرې ولرم د نوې پر ارزښت د دغه پروژو پر کوالټي او ساختماني کیفیت باندې بس خبرې ورسره وکړم تر څو څومره اړتیا نوره ده په نوې ولسوالۍ کې چې ښوونځۍ ته ودانۍ جوړې شي مدرسو لپاره ودانۍ جوړې شي کلینیکونو ته څومره اړتیا ده تر څو په نوې ولسوالۍ کې نور کلینیکونو ته ودانۍ جوړې شي دا هغه خبرې دي چې موږ به د ولسوال صاحب سره شریکو د ټولنیز شورا د غړو سره به شریکو او د پروژو پر کیفیت به ورسره بس او خبرې کوو. زه هیله من یم چې تاسو سره پاسئ. ذبیح الله سروانه سره د کمرې په چارو کې مرسته کوي. دا خپرونه به د نیم ساعت لپاره دوام لري. ستاسې ملګرتوب غواړم. په نوې ولسوالۍ کې نورې ډېرې زیاتې پروژې دي چې د حساب ځواکونو مالي لګښت ورکړی دي همدارنګه د دولت په بودیجه او د جی جی پي د پروژې څخه دلته پیسې ورکول شوي دي او پروژې تر لاس لاندې دي. په دې اړه باندې موږ تاسو ته خپرونه چمتو کوو. هیله منم چې ملګرتوب وکړئ. نوی ولسوالۍ په مرکز او د باسولان په سیمه کې درې لوی پروژې د ډي ډي پي او د ایسا په مرسته همداوس تر لاس لاندې دي. ولسوالۍ ته څېرمه یوه لویه ودانۍ چې د مدرسې لپاره جوړیږي د ډي ډي پي د پروګرام څخه یې پیسې ورکول کیږي. که څه هم د دې ودانۍ کار نیمه بشپړ سوی خو اوس یې د پیسو د نه درلودلو له امله د ودانۍ پاتې چارې ځنډول سوي. کارکوونکي له دولت څخه غواړي چې د مدرسې د پاتیو پیسو په ورکولو کې بیړه وکړي څو د مدرسې د ودانۍ کار بشپړ شي. په دې کار خو نه دي تقریبا شپږ میاشتې کېږي دا کار شروع شوی دی. دا شپږ میاشتې کې د کوچني اختر هسې دغه کار ولاړ دی. د نو پیسو څخه چې د خلکو کارګرو کار کړی دی هر ورځ راځي زموږ پیسې راکړه زموږ مشکل رالکه دوی ته چې رنګ ووایه دوی وایي موږ ته پیسې دولت نه دي راکړي. نو په دغه کار یې کار مشکل ولاړ دی. اوس چې رنګ ورته ووایه ټلیفون ورته وکړه دوی وایي زموږ پیسې دولت موږ ته نه راکوي موږ ته پیسې راشي موږ ته څه درکو پیسې نو چې هغه وخت پیسې دولت ورکړي بیا به دوی موږ ته پیسې راکوي دوی به زموږ سره راکوي. دا مدرسې چې دي دا ډېر لس وطاقه پکښې دي لس وطاقه پکښې دي د هر شي ځای ورته جلا ورته جوړ کړی دي. نو دا چې تر دغه سنې پورې دا کار تر دغه متل نه کړی دي ماتله سوی دي ورته موږ ته ډېره غټه مهمه ده چې زموږ کشران معنا راولاړ شي یا دیني درس پکښې ووایي یا پیزان سی پکښې نو دا خو زموږ ته ډېره ګټه رسوي چې د بلې لارې سره مونیسي یا پاکستان ته ځغلي معنی یا بل ځای ځغلي تر هغه چې دلته موږ ته ووایي چې
د کور په څنګ کې کور مامل هم راتلی شي، د کور اسان بهته راتلی شي دلته مدرسې ته. نو دا موږ ته ډېره غټه ګټه رسېږي چې د بلې لارې سره هم ونیسو. اوس نو دا ښه خوند کوي چې یا په درب ځان پر ځان پر بل من پټه وکړه، یا په ځان پر مینونه وتړه. تر دې خو دغه ښه چې دلیم په کور بغل کې مدرسه وي، په دې موږ ډېر خوشحاله یو او ډېر ښه دغه دی چې موږ ته جوړي. د نوی ولسوالۍ عبدالمناف د هلمند تلویزیون ته وویل چې دا لومړی ځل دی چې د دیني علومو لپاره په نوی ولسوالۍ کې مدرسه جوړیږي. دی وایي اړتیا ده چې په نورو سیمو کې هم ورته ودانۍ جوړې شي. د مدرسې جوړول د ناوی په ولسوالۍ کې یو ډېر مهم ګام دی او ډېر ښه کار دی، ځکه د ناوی 1,15,000 نفوس چې هغه ټوله مسلمانان او هغه خدای پرسته علم پرسته خلق دي. نو د دې پر اساس باندې چې دوی کوچنیان په مکتبو عصري علوم او دیني علومو ته ضرورت لري، نو په دې اساس کې په دا 1,15,000 نفوس کې نو زموږ دغه قشر د دیني خلق چې دي دی هم ډېر غټ ضرورت دی چې دا هم تقویه شي او دا کا خلق تشویق شي چې راشي. ځکه په دې خاطر یو به د دې لپاره چې د خپل ملک په اهمیت به پوه شي، د خپل ملک په ابادۍ به پوه شي او د خپل ملک د تمامتي ارزي دپاره به غټ خدمات وکړي. نو دا په دې اساس باندې دوهم هغه کسان چې ځي پاکستان ته، هندوستان ته، بلې خوا ته علم کوي، نو د هغوی دغه علم دغه درس به راوګرځي. دلته به هغه علما کرام مجاهد علما به دلته ناست وي، خپل تدریس به کوي او هغه خلک به د دې دپاره ډېر هغوی ته پاره د هغوی به درس تکرار شي او دا خلک به د هغو ځای سه هم راوګرځي او خپل په وطن به د خپل د وطن په مینه به خپل سبقان شروع کړي او خپل دیني علم به وکړي. دا غټه لاسته راوړنه ده او دا خلک به په دې ډېر سره خوشحاله شي. ځکه دوهمه مسله داسې ده چې په خپله دا دیني مدرسه دښمن تبلیغات به هم کم شي چې وایي دلته دیني مدارس نشته، دیني مدارس ته دغه نه کوي پاملرنه نه کوي، حکومت یوازې عصري مکتبونه جوړوي او دیني مدارس نه جوړوي. دا د دښمن تبلیغات په دې کې کمیږي او هر څوک کولی شي دیني مدرسې ته راځي، عصري ته ځي، هغه دوی خپل اختیار دی. مقصد علم دی چې خدای تعالی جل شانه علم پر هر انسان فرض دی، فریضة العلم مسلمة ومسلمة، علم فرض دی په نر او پر ښځه باندې. نو ځکه چې په دې باندې د دې ارزښت ډېر زیات دی، خصوصا د ناوی د خلکو دپاره، خصوصا د علماو دپاره، خصوصا هغه کسان چې د علم په ماهیت او په اصلیت باندې پوهیږي. دریمه مسله چې دغه سوال دی هغه دا دی، دغه نږدې خلک چې ماښام د کوچنوالي سبق شروع کړي په نو دوی به چې لوی چې لویان وي نو هغه خو به ځي بل ځای به درس وایي. دا کوچنیان چې په دیني علم باندې به خود کېږي نو هغوی دپاره داسې نږدې ځای چې دوی کولی شي سهار راشي ماښام بېرته خپل کورو ته ولاړ شي. نو دا خلک او خپل پلار و مور و خلک هم په دې باندې تشویق کوي، هغه څه چې زده کوي دغه هدایت و هغو ته هم رسوي. نو دا په دې دپاره دا هم ډېره غټه لاسته راوړنه ده د دې خلکو دپاره. څلورمه مسله به دا به ځي چې زموږ به مثلا د اوناس طبقه هم و دې تشویق شي چې د علمي پروسه په مخته بوځي او د دیني علم بوځي. نو دغه نجونې چې ورته ملا صاحب ته ناست دي بربلته راځي خپل سبقان به وایي، خپل دیني علم به کوي، هلته چې راځي په هر مهاجد کې چې په هېڅ خبر نه یو تور زده کوي بربدل ته راځي. دا کومه خاص دغه نهشته، دا یو ډېره اهمه خبره ده او د دې لپاره موږ پښتوانه یو او د حکومت او د ناوي ولس خلک او ټوله خصوصا ټولنیزو شورا خلک به هم دې باندې ډېر خوښ دي او د دې کار لپاره ډېره پایکریک لري او د دې کوشش کوي. دوه نورې پروژې د ناوی ولسوالۍ په یوې لرې پرتې سیمې باسولانو کې تر کار لاندې دي. د باسولان په سیمه کې تر کلونو وروسته اوس د ډي ډي پي د پروګرام په مټ د 4,80,000 افغانۍ په ارزښت د روغتون ودانۍ جوړیږي. دا روغتون به د زرګونو اوسېدونکو روغتیایي ستونزې ورحل کړي. د ناوی ولسوالۍ د ټولنیزې شورا غړي عبدلته د پروژې مسؤل کسان وایي پروژه یې په ښه کیفیت تر اوس مهاله را رسولې. د دوی په خبره کوشش دا دی چې د روغتون ودانۍ د ورکول سوي پلان سره سم جوړه کړي، خو وایي چې د پروژې 15% لګښت یې دولت تر اوسه نه دی ورکړی. دا کلینیک چې دی په 1991 کال کې د دې پروژه
قراردادي تسلیم شوی ده کوم وخت چې دوی خپل کار شروع کړی دی نو تقریبا د دې څخه اوس شپږ میاشتې تیرې شوې دي چې موږ دا پروژه باندې عملا تصویبونه چې موږ کار کوو او دا ډېرې غټې اسانتیاوې لري چې دا چې دی د وطن د ولس لپاره دا زموږ د خلکو لپاره دا ډېرې غټې اسانتیاوې لري چې د هغو جملې څخه د دې مریضان پر وخت باندې تداوي کېږي او تاسې وخت شاید دا سړک چې نو جوړ شوی د دې ځای چې به موږ مریض له شکرګاته بیوی او یا کوم ډاکټران چې به په ولسوالیو کې نه وه نو هغه مریضان په خپل وخت باندې نسو رسېدلی دغه د شکرګاه شاته دا کلینیک چې دی په کوالټي سره شیخ احمد صدیقی کمپنی چې د په هلمند ولایت بیا خصوصا د ناوې په ولسوالۍ کې ډېره باکیفیته ساختماني شرکت دی ولې ځکه چې ولس یې له صفات کوي نو په دې خاطر زه ویلی سم چې دا باکیفیته او ښه کارونه سرته رسوي او د دې کوالټي چې ده موږ تقریبا د شپږ میاشتې د دې کوالټي ضمانت موږ لرو عملي شپږ میاشتې وخت او بیا دا چې ده د وطن لپاره ډېره یو برجسته کار دی ځوانان چې دي کم تعداد خلک یې د لښتوګاه څخه یو څو محدود کسان خلک موږ راوستلي دي د بنایانو یا د انجینرانو په دغه باندې په حساب باندې او نور چې دي ټول د ناوې د ولسوالۍ د بسولانو د علاقې خلک دي د بسولانو خلک چې وه د ډېرې غټو مشکلاتو سره مخ وه دلته دوی ډاکټران کار کوي خو هغه کار یې نیمګړی و په هر ځای کې چې سړی یو کار کوي هغه په پاکه فضا او په پاکه هوا کې کار خوند کوي او خصوصا اوس دا د بسولانو سیمه چې ده دا کلینیک چې ورته جوړ شو دا د خلکو لپاره ډېر مفید او په ګټه تمامېږي په کېپ کې خو دا کلینیک تقریبا د نن څخه داسې شل پنځه ویشت کاله مخکې د ابن سینا موسسې د خوا څخه دغه تاسیس سو دلته په هغه وخت کې په یو خامه کور کې و چې هغه خامه کور موږ ورته ورکړی وو بیا د هغه وخت څخه موږ ډېرې هلې ځلې وکړې چې دلته باید یو پوخ او اساسي ځای جوړ شي خو وخت دا نه ایجابوله دا د دې دولت د راتګ سره اوس شرایط مساعد شول خو دا دی اوس کلینیک جوړ شو نو دا به د خلکو لپاره غټه اسانتیا وي دا کلینیک ته خو روزانه د سل څخه تر یو سلو شل کسه پورې مراجعین راځي او دلته تداوي کېږي خو دوا کمه ده په هغه اندازه باندې لکه خلکو چې تقاضا ده هغسې خو نه ده خو بیا هم دا تعمیر و دا ځای به ډېر ښه وي د خلکو لپاره کارونه خو انشاءالله په نامه کې تر ډېره ده پورې سوي دي دسه خاص کومه نیمګړتیا په نامه کې نشته یو دوه کلینیکه چې موږ لرو چې هغه یو د سرخودس په ساحه کې دي دغه د زارس د منګلزو په ساحه کې دي چې نه لرو ودانۍ تعمیر او یو د خرابیه ده نه لرو نور موږ په نوه وطنه د په هر وطن کې یو کلینیک لرو او موږ د خپل ولس لپاره کار کړی دی د دولت په همکارۍ چې موږ د ولس هلې ځلې کړی دي دولت موږ سره پوره کومک کړی دي مکتبونه کلینیکونه لارې انشاءالله کمی نشته ډېر خوشحاله یو د پروژې د کیفیت سره دغه د خپل دغه کلینیک تصمیم موږ راځو په وته کې دوه واره موږ هرې پروژې ته ځو او بل موږ خپل په شورا کې د انکشافي کمیټه لرو چې د هغه استازي ځي د نظارت غړي پکښې لرو چې هر کلینیک هر مکتب هر کار چې په ناوه کې وي د هغه سره لیدنه کوي انشاءالله په ښه کیفیت او که چیرې کیفیت یې خراب وو موږ راځو د ولسوال صاحب سره دا موضوع شریکوو بیا د ولایت مقام سره دا موضوع شریکوو نو هغه څوک دغه کار ته نه پرېږدو چې هغه زموږ د وطن لپاره ضرر ورسوي موږ ترې روپۍ ویسي موږ غواړو چې کار په وکړو پیسې واخلي دا زموږ د ولس روپۍ دي هغه په ښه کیفیت د تعمیران مصرف شي د خلکو څخه مو غوښتنه دا ده چې زموږ سره همکاري وکړي چې خپل د پروژې و دغه پروژه د په یو ځای کې یو نه هم نسای زموږ سره همکاري وکړي د خپل د پروژې د مزدورانو د کارګرو کومک وکړي خدمت وکړي کوم تاوان ورونه رسېږي دا کلینیک تعمیر چې جوړ شي پر دې خو نګر ورځ موږ پیره نسو کولی زموږ د ولس څخه غوښتنه دا ده چې د خپل د تعمیر د خپل کلینیک ساتنه وکړي تر آینده پورې چې دا دغسې روغ ثابته پاتې شي یا وران شي چې په آینده کې بیا هره ورځ د کلینیک جوړېږي نه هره ورځ مکتب جوړېږي نه هره ورځ پیسې پیدا کېږي دلته خو ډېر ښه ښه کارونه شروع دي په د ناوې په ولسوالۍ کې تقریبا دا دې کلینیکونه شروع دي مکتبونه شروع دي زموږ عمومي سړک ډمبر کار شروع دی نور داسې کارونه سته سوي دي کېږي چې هغه ډېر ښه پیدا کوي د ولس د خلکو دپاره زموږ دپاره د وطن دپاره دغسې د ګټې کارونه چې په دې ناوې ناوه خو ډېر غټ وطن دی ډېره غټه ولسوالۍ ده څه نه څه ستونزې خو شته ډېرې ستونزې شته تقریبا په مکتبو کې زموږ ستونزې شته چې معلمان نه لرو پوره
او داسې معلمان لرو او مکتبونه مونږ څه سره دغه دي ځایونه نه لري مانه دغه نه لري دی مکتب نه لري ښه خالي ارکان دغسې پر مځکو باندې ناست دي موږ دا دغه لرو دغه ستونزې لرو او د کلینیکو هم بعضې ځایو کې ستونزې داسې لرو چې هلته ډاکتران صحیح ډاکتران نشته خو دوایې نشته داسې صحیح پره نو دغه څه ستونزې خو لرو د وطن بلخوا د نوې ولسوال بیا د مرسته کوونکو ادارو څخه غوښتنه کوي چې په نورو سیمو کې هم روغتونونو ته ودانۍ جوړې کړي. دی وایي تر اوسه اته روغتونه ودانۍ لري چې دا د خلکو ستونزې نسي حل کولی. په روغ صحت کې سالم عقل وي، د انسان صحت چې روغ وي عقل یې هم سالم نه وي، او زندګي په روغ صورت کې ښه خوند کوي. نو د دې منطقې د خلکو دپاره چې نه ښار ته رسېدلی شي نه مرکز ته رسېدلی شي، نو دا ورته زنانې کوچنیان لویان دلته راځي تقریبا 10,000-20,000 کسه دي په دې منطقې کې په دې کلینک ته ځي او راځي. د سهار د خوا چې راشي نر او ښځې ګډ ورته ناستي. نو دا ډېر مهم دی خصوصا د زنانو دپاره، خصوصا د کوچنیانو دپاره چې د سوخ د هغو خلکو دپاره چې وسایل نه لري ښار ته نه شي رسېدلی او وسایل نه لري چې مثلا مرکز ته ولاړ شي، نو د دې خلکو دپاره ډېر مهم دی. بل مهم دا شی دی چې د خپل کلي او د خپل کور خلک دي، ډاکتران هم د دې نقطې خلک دي، او هر څوک پېژني هر چا ته ورتلی شي په نیمه شپه چې مشکل پیدا شي، خصوصا زنانۍ مریضۍ چې پیدا کېږي، نو هغه بالکل دا خلک دا ډېر مهم په دې دی چې زنانۍ مریضۍ ته په هغه وخت و زمان باندې په شپه او په ورځ باندې د لشکرګاس خو نه زنانه راتلی شي دې ځای ته او نه بل څوک راتلی شي، نه د مرکز خلاص په بل ځای ته شي، مجبور دی چې همدغه خلک همدغه ډاکتران چې په کلي او کور کې دي او هغه ورشي هغه نقطې ته هغه وویني. نو دا د دې خلکو دپاره ډېر اهم دی. نو ځکه بل اهمتیا دا ده چې په د خلکو دپاره د خلکو د دولت تر مابین فاصله کمیږي، ځکه چې خلک پوهېږي چې دولت موږ ته په هره نقطه کې رسېدګي کولی شي، د اقتصادي خدماتو په وړاندې باندې دا ډېر ښه خدمات وړاندې کولی شي. نو دا ښه خدمات دا دي دغه خدمات په موږ تاسې و د خلکو ته چې عرضه کېږي دولت یې ورته عرضه کوي، دا ډېره ښه خبره ده. او د خلکو دپاره د یو باور د باور او د خلکو د صحتي خدماتو دپاره یو مهم رول لري. تقریبا نوي کلینیکونه اته کلینیک دي، په دې اته څو کلینیکه په دې کې یو کلینیک زما په خیال اوسه په نوي منظم شوي، نور ټوله په پاخه ډول جوړ شوي دي. بله په پاخه ډول سرخودس کلینیک دی، وسر کار لاندې هغه هم جوړېږي، او د غزارس کلینیک دی هغه جوړ دی، د مرکزی کلینک دی هغه جوړ دی، دا د تی خو په سترګو وینې جوړ دی. بس بل کلینک د عینک کلینک دی چې هغه جوړ دی، د خسرآباد کلینک دی، دا یو د خرابې کلینک دی تر اوسه پورې، او د منګلرو کلینک دا دوه مونږ کلینیکونه باندې تر اوسه پورې کار نه دی شوی. خصوصا دغه چې اوس وینم دغه چې اوس ورته ګورو دا په ډېر ښه کیفیت جوړ کړی دی او قابل د قدر دی. زه کور ودانۍ وایم خپله، دغه تقدر او شرکت والا چې جوړ کړی دی هغه کومې په دې ښه ایمانداري کار کړی دی، ځکه د دې خپل خلکو خپل ولس لپاره زیات خدمت کړی دی. خو داسې راغلي دي چې داسې ځایونه شته چې په هغه کې پیسې خوړل شوي یا په هغه کې په ښه کیفیت نه وي جوړ کړي، یا دغه ټقداران تښدلي یا بیا راکشېږي، د هغه دغسې بیا پوښتنه کېږي. نو نظر و دغسې خلکو ته چې دغو خلکو ته ورکوي، د وطن خلکو ته ورکوي، چې هغه موږ هغه په هر دقیقه په هر زمان هغه راوستلی شو او ورته ویلی شو دا سم جوړ کړه. نو د دې خلکو دپاره چې بیګانه خلکو ته ورکړي چې هغه یا ولاړ شي کابل ته، یا ولاړ شي بلې خواته، یا بل ولایت ته، چې په خپله د هلمند خلک او په خپله د ناوې خلک ته دا شرکتونه د هغو شرکتونو د کار ورکړي، دا به ډېر اهمه خبره. د باسلان په سیمه کې یو بل مهمه پروژه د ایسا په مرسته پلي کېږي. د دې پروژې مالي لګښت 2,00,000 امریکایي ډالر ته رسېږي. دا ودانۍ د باسلانو د ښوونځي لپاره جوړېږي. د باسلانو ډیری اوسیدونکو ته به د یادې ودانۍ په جوړېدو د زده کړې زمینه برابره سي. کارکوونکي وایي په ښه کیفیت یې د ودانۍ د جوړېدو کار ترسره کړي. دا تسنفه مکتب دی چې تقریبا 15 میاشتې زیات کم به کېږي چې موږ شروع باندې کړې ده، او د یوې میاشتې لا څلوېښتو ورځو په موده کې تقریبا موږ دا تکمیلوو.
ولا ګټ خو نو ډېره ګټه لري، نو په سواد دي، د سواد په اړه باندې دا خلک د علمه پاته دي چې دلته اوس مکتب جوړ شي، دا خلک به باسواده شي او د کار دپاره خو نو ډېر خلکو ته د کار زمینه مساعده شوی او چې تقریبا سل الی سلو شل کسو دلته کار کوي، درې میاشتې څلور میاشتې تقریبا دلته کار شوی دی او اتیا تر سلو کسو تر سلو شلو کسو پورې دلته روزمره کار کړی دی، نو د بېکاره خلکو دپاره ښه د کار زمینه مساعده شوی ده. ولامل مطابق د نقشې او د مطابق د خپل پلان موږ دلته کار کوو او د شیخ احمد صدیقي شرکت والا سره دلته پایست انجینر باندې کار کوم او دلته زموږ کار د خارجان د خواسم کنټرولیږي، د معرف انجینران هم راځي او نور د ولایت خوا سمایتان راغلي دي، کار چې کړی دي کار کې انشاءالله کوم مشکل نشته، موږ مطابق د نقشې مطابق د خپل پلان موږ دلته کار کوو. ولانو سمپا مکتب دی تقریبا څلور سوه الی پنځه سوه زده کوونکو ته دلته زده کړې زمینه مساعده کېږي. ولانو د نورو پروژو په هکله موږ څه نشو ویلی، خو فعلا موږ خپله دغه شرکت سره چې موږ کار کوو نو کیفیت یې بد نه دی او د نورو پروژو په اړه نو موږ معلومات نه لرو، خو خلک چې راغلي دي ولسي خلک راغلي، سپین ږیر راغلي دي او د قوم خلک راغلي دي، زموږ د کار سره ډېره خوشحالي شولې ده. د ناوې ولسوال عبدالمنا په دې ولسوالۍ کې د پوهنې بهیر د لا پیاوړتیا غوښتنه کوي. دوی وایي باید د پوهنې ریاست دې ولسوالۍ ته مسلکي ښوونکي او ښوونځي ته امکانات ورکړي. د مکتب او د علم کور چې جوړیږي، اول خدای تعالی جل شانه په قرآن کې اول آیات راغی چې اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم. خدای تعالی اول مسړی مسلمان پر دې مکلف کی چې کلمه ووایه، بیا نو علم قلم زده کړه. نو د دې دپاره علم قلم د دې خلکو دپاره ډیر اهم دی، د نر او د ښځو دپاره علم د خدای تعالی د ذاتي صفات سوی. نو دا صفت چې په انسان کې د خدای صفت چې په انسان کې کښېږي، نو هغه به ډیر غټه خبره وي. د دې په باره کې سړی په ډیر کتابونه ولګي او ولیکي، هم دا نشي لیکلی چې پر څومره اندازه اهمیت لري. د دې اهمیت ډیر غټ وړ دی. اول دا اهمیت وګوره چې علم بهتر دی تر جهل. دا ټول کوچنیان لویان دا خلک چې ګرد راځي، دا منطقه خو تا په سر د سترګو ولیدله چې څومره غټه علاقه ده او څومره خلک دي او دې ته به دلته به څومره کوچنیان راشي. دا تر اوسه د علم څخه بیا برخې پاته وه. نو دا خو ډېر په اصطلاح غټه پریشاني وه د دې خلکو دپاره. خدای تعالی چې داسې وخت راغی چې دلته امکانات دې برابر شوه چې دلته مکتب جوړ شي، دلته خلکو دپاره د بچیانو دپاره سهولت جوړ شي، د علم دروازه خلاصه کړي، نو دا خو ډېر غټ اهمیت لري. بل دا خلک په خپله هم خپله مځکه ورکوي، هم یې خپله ساتي. دا چې ورته ګرانه وي نو داسې خپله نه ساتي، دا ملت ته وینو دا ګټه خپله خلک خپله ساتي، هم یې خپله ساتي، هم خپل ملک ورکوي، هم خپل جایداد ورکوي. نو دا خو ډېره غټه خبره ده. ډېره خبره دا غټ مکتب، غټ ویلي په هر څه مجهز چې جوړې کړي. او د دې دپاره زموږ ریاست معرف د دې دپاره ښه معلمان، ښه استادان راواستوي، نو دا به ډېره ښه خبره وي. او د دې امن بیا هم دلته دغه دی، امن تامین دی او امنیت هم شته چې ورسره واسي راشي. نو د خپل دلته پر دغه ځای باندې دا استاد شاګردان سبق ووایي، دا به ډېره ښه خبره وي. نو زموږ هم دا به ارزو ده، همدا هیله ده. د ملت خلک د دې څخه ډېر راضي دي او ډېر خوشحاله دي. د کوم زموږ د پلان له مخې چې کوم ریسرچ موږ کړی دي په دناوې په ولسوالۍ کې، پیلن شل مکتبه دغسې مکتبونه چې دا وینه له شل مکتبه نور هم ضرورت دی، کمزوری ضرورت دی. او موږ تقریبا 50,000 شاګردان کولای شو چې برابر یې کړو. موږ چې ریسرچ کړی دي دلته مکتنه کړې ده، سرشمېرنه مو کړې ده، تقریبا تور تخمین یا زیات یا کم په 50,000 شاګردان موږ برابرولی شو. نو په 50,000 شاګردانو کې موږ 200 شاګردان د برابرو، نو دا خو ډېر کم حالت دی. نو دلته ډېر ضرورت دی، ډېره غټه علاقه ده. په دې کې ناوې په ولسوالۍ کې امن دی، خلک کولای شي چې راشي، مکتبونه جوړ کړي، خلک کولای شي سرمایه دلته واچي، خلک کولای شي چې خپل ځان لپاره ځایونه جوړ کړي. دا خو ډېر ښه حالت دی. دا چې خلک مینه ورسره ولري، نو انشاءالله الرحمن دا کار بیخي ژر تر ژره سخت کړو.
تلویزیون درنیدونکو نن هیڅ پرونه پر همدې ځای پاتې رسیدي. زه د ټول لیدونکو په خاص ډول د زیبلا سروان څخه مننه کوم چې کمرې په چارو کې سمرسته کړې. همدارنګه عزیز صدری هم را سره و، ده هم د دې خبرونې کې د کمرې چارې پر مخ باندې وړلې. د نوې ولسوالۍ د باسلان په سیمه کې مو د کلینیک دلته د ښوونځي د جوړېدو چې نوې ودانۍ ورته جوړېږي په دې اړه باندې مو تاسو معلومات راټول کړي. همدارنګه په نوې ولسوالۍ کې کومه مدرسه چې جوړېږي اوس یې کار هم ولاړ دی. هلته د کارګرو غوښتنه د ولسوالۍ د مقام غوښتنه ده چې ژر د دې پروژې کار بېرته پیل شي. یوازینی لامل دا دی چې پر شرکت والا ته پیسې نه دي ورکول شوي، نو هغه کار یې بند پاتې دی. د دوی غوښتنه دا وه چې باید دغه پروژه تکمیل شي او پیسې ورکول شي تر څو بېرته کار پیل شي. نورې کومې پروژې چې وي د کلینیک او د مکتب د دواړې په تکمیلېدو کې دي، تکمیلېدو حالت کې دي او ژر به ګټه اخیستنې ته وسپارل شي. دلته به ځوانان په ښوونځي کې زده کړه کوي او همدارنګه د سیمې اوسېدونکي به کلینیک ته ځي، هلته به خپل تداوي کوي، نور به مشکلات ته خلاص وي. او تر کومه ځایه چې موږ د ناوې د ولسوالۍ د ولسوال سره غږېدلو یو، ډېری په میلیونونو افغانیو په ارزښت نورې پروژې دي چې په ناوې ولسوالۍ کې کار پرې روان دی او دلته تر لاس لاندې دي. د ولس لپاره ډېر د اهمیت وړ دي. د ولس هغه ستونزې چې لري هغه به حل شي او کوښښ دا روان دی چې په ناوې ولسوالۍ کې هغه ښوونځي چې ودانۍ نه لري هغو ښوونځیو ته هم ودانۍ جوړې شي تر څو وکولی شي ټول ځوانان د سیمې اوسېدونکي د عصري علومو او دیني علومو څخه برخمن شي. زه ستاسو ټولو څخه مننه کوم چې دا خپرونه مرسره ویده. تر بلې خپرونې چې منرنۍ خدمات زیرېږم پر لویه بښونکي خدای مسپارم.